ایمانا او څکلا یو صورت رنازیل شي نو په هغه کې ځنه خلک دسی وایي څو د کوم کاس د سره ایمان کې اضافه وشوله بکی هغه خلک چې هغه ایمان راوړل ده نو د هغه په ایمان کې اضافه کیږي او هغه خوشاله منو کوي واما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا الى رجسهم وماتوا وهم كافرون او هغه خلک چې چوپ زلونو کې مرض ده د هغه په ګندګي باندې ګندګي اضافه کیږي او هغه مړشي په دې هول کې چې هغه کافرون اولا يرون انهم يفتنون في كل عام مره او مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون ویلي هغه کسینا چې دی هغه امتحان په کول کې یو ور یا دوا ور یا خستل شي بیا هغه توبه نو بسی او نه هغه نصيحت ترجمه کوي واذا ما انزل سوره فمنهم من يقول ايكم زادته هذه ایمانا اور جب کوئی सूरत नाजिल होती है तो उनमें से बाज लोग कहते हैं कि इस सूरत के जरिए किसके ईमान में इजाफा हुआ है फअम्मा الذين आमनू फज़ादतहुम ईमाना वहुम यस्तबशिरून सो वो लोग जो ईमान लाए हैं उनके ईमान में इजाफा होता है और वो खुश होते हैं वअम्मा الذين في قلوبهم مرض फज़ादतहुम रिजसन इला रिजसिहिम वमातू वहुम काफिरून वो लोग जिनके दिल में निफाक का मरज है तो उनकी गंदगी पर गंदगी में इजाफा होता है और वो मर जाते हैं इस हाल में कि वो काफिर हैं अवला यरौन अन्नहुम युफ्तनून फी कुल्लि आमिन मर्रतन अव मर्रतैन थुम्मा ला यतूबून वला हुम यذكرون क्या वो नहीं देखते कि वो मुबतला होते हैं मुसीबतों में साल में एक दो मरतबा फिर भी वो तौबा नहीं निकालते और वो नसीहत हासिल नहीं करते द परून यू आयत पोते या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ातिलुल लज़ीना यलूनकुम मिनल कुफ़ार अवाली दी वाला तशरीह कहूं पदी आयत के अल्लाह रब्बुल इज्जत दा फरमाइली यानी मतलब दा शैशवलो सदी जिहाद दीजे के मैकेनिज्म अल्लाह रब्बुल इज्जत वखयलो सिरा दा जिहाद तो सुकाए नो अटोल ना अवाल चुकुम दा कना दा तरीका कवे छो दा जिहाद करीब तरीन खाल को सरा कवे नो उलमाए किराम दा फरमाई छ अंदागा चुकुम फार्मूला दा प इल्म किया दा प तबलीग किया दा सत तबलीग काई का जिहाद काई अखल कूरना इब्तिदा अखल निजदीना खला सत कला निजदीना अखल कूरना इब्तिदा खली नो तो तबिया असनी आओ देमा खबर और किदावी सो तोता दिकी चुकुम दा कना दा अगवी से तोता चुको गोता नशी सी खवाइला को उसगोरा तो दावत और दी तबलीग वाला कोर काई उस सत अखल कूरना इब्तिदो वना की अखल ज़वाई अखल खजा अखबल खूर अखबल जोन अखबल उरूर दा से सीधे ना की तबल चोता नसिहत कई नो आगे बंदे असर ना कि यगा वाल तो ये सड़ी तो अखबल कूर दा होल दा अखबल ज़वाई द सुकुम दा पोजीशन दा ये तो कूर माहौल दा सीधा नो अजका कुरान मजीद के अल्लाह रब्बुल इज्जत पैगंबर अलैहि सलाम का हवाल अंदा हिदायत वकल सो व अंजिर अशीरतकल अक़रबीन ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखबल निजदी खालक अवाल वडर का चुनांचे हुजूर एक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी दावत कोर इब्तिदा चोना वकल मकी के अखबल तो गुन वाजिजोनो अखबल रिश्तेदारों ना अकरबीन नहीं वकल पैगंबर इस्लाम अखबल तुरुना अवल रकीना वो आगु तो अवल खबरा दी दिन वाला मख्ता वो चवाला चुनांचे उलमाए किराम अंदाम दीजे किताब फरमाई फ़क़ातिलुल लज़ीना यलूनकुम मिनल कुफ़ार तो क़िताल इब्तिदा अव खाल को सरा वके तो सरा निजदी दी करीब तरीन दी डबल आयत व इज़ा मा उनज़िलत सूरतुन फमिनहुम मन यक़ूलु अय्युकुम ज़ादतहु हाज़िही ईमाना चकला दी कुरान मजीद यो सूरत पर नाजिल शवलो नो मुनाफिकीन वो मुसलमानों पसे मस्खरे वकरल आओ बतौर मस्खरे बिदायलु सदा कुम नवा आयत नाजिल शवलो कुम मुसलमान द सिदा से आग पे ईमान के दग आयत सरा इजाफा वशमला मतलब से खैर खगड़ा द मुसलमानों ता दगो आयतुन सरा रास से खैर खनष्ट दा बस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा रोजाना होता नऊज़ु बिल्लाहि व आयत रजूल की तदा मदता दा अल्लाह रब्बुल इज्जत नाजिल कल तो अल्लाह ताला फरमाई छ फअम्मा الذين आमनू फज़ादतहुम ईमाना सो कुम मोमिनीन दी आगू पो ईमान की बेशक इजाफा हो सर की उस दी जो कि यो बहस उलमाए किराम दा कला दा आया दा ईमान की इजाफा दा की कना की दी उलमाए किराम इख्तिलाफ था इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाई छ ईमान की इजाफा न की ईमान सो कुम दा आगा दा वेली से ईमान चुकुम दा आगा नमादा इकरार बिल लिसान तस्दीक बिल क़ल्ब दिजर तस्दीक ते इजर सर यो शाय मनल इजर सर जमानो ता अल्लाह यो दा कुरान मजीद बर हक दा ईमान दा
او د دې یوه حصه اقرار باللسان را. اوس د تصدیق چې کوم دا کنه زړه کې یو شی منل دې کې کمای به شی نشي راتلای. فرض کړه یو سړی دا هغه خدای مني چې خدای شته، اوس ایمان کې کمی خو به بیا دا مطلب شي چې کني د خدای په د لګ مني پورای نه مني نو د څنګه نشي کېدای. ځکه ته مني چې مني وشم دا څنګه نشي کېدای چې لګي مني بیا سبعی ته کوم د اضافه ورکی وشي نو بیا ډیر مني، بیا څه کمیږي بیا خدای په بیا لګ مني نو بیا دې دا مطلب شو. امام بونی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې ایمان کې اضافه نه کیږي. البته اوس د دې ځکه چې الله رب العزت فرمایلی دي چې فزادتهم ایمانا، بیا دې څه مطلب شو چې هغه په ایمان کې اضافه کیږي. نو امام بونی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دې مطلب بیا دا دا سکنی د ایمان په بشاشت کې اضافه کیږي، په یقین کې اضافه کیږي، په تقوا کې اضافه کیږي، په اعتماد کې اضافه کیږي، دغه شیونو کې اضافه کیږي. ایمان به ذات خود په خپل نه کیږي، نه کمیږي، زیاتیږي، بلکې یقین زیات شي. یو آیت نازل دا یقین لږ مضبوط شول، بل آیت لږ نورا مضبوط شول، بل چې د ولیدلو بل واقعیا د مخته روغله نورا مضبوط شول. نو ایمان چې کوم دا کنه دی هغه په یقین کې او په اذهان کې اضافه خو کېدل شي. او په ذات امام بونی رحمۃ اللہ علیہ هغه یې سنا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې چونکه د عملات ایمان واحد ساره نو لہذا اعمال انسان اعمال کی کمائی بشای رچی نو هغه اثر په ایمان باندې پریوزي، هغه سره ایمان کمی کی زیاتی کی، ځکه چې اعمال کمی کی زیاتی کی نو اندر سے ایمان او سره کمی کی زیاتی کی. بہرحال الله رب العزت جو کې فرمایي چې وهم یستبشرون هغه د خوشحال وي مسلمانان. واما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا الى رجسهم، او چې دای چوپ زړونو کې مرض دا یعنی منافقین دي دی هغه په ګندګۍ کې اضافه کی. اول یو آیت نه منلو نو ګندګي و کفر و، بیا بل آیت نازل شول هغه نه یا انکار وکړو یا ګندګي ورزوته شول، بل آیت روغلو هغه نه یا انکار وکړو. یعنی روزانه آیتونه نازلېږي او دغه نه انکار کوي نو دغه په ګندګۍ کې دغه په کفر کې نورا ترقی کیږي. اولا يرون انهم يفتنون في كل عام مره او مرتين. بیا کې الله رب العزت فرمایي چې دا خلق وسانه پیږي چې دغه باندې اوس مرتن او مرتين دي چې مفسرین فرمایي چې الله رب العزت فرمایي چې دغه باندې مصیبتونه کول کې یو وری یا دوا وری رچی بیا دغه نه پیږي. اوس دا یو دوا وری څه مطلب؟ مفسرین فرمایي چې دا اسه الله رب العزت د ټکا مرتن او مرتين دي عدد دی پانه نه استعمال کړي چې کدي کول کې یو وری یا دوا وری مصیبتونه پر چي دي کام زیات نه رچی، بلکې الله رب العزت یو تنبیه وته ورکړه دا چې کني تاسو باندې کول کې مختلفو اوقاتو کې مصیبتونه او پریشانې در باندې رچی. دا مصیبتونه او پریشانې مفسرین فرمایي چې دینه دا خبره معلومه شوله چې دا پریشانې او مصیبتونه چې کوم دي کنه دا مختلفو اسباب واجنه انسان باندې رچی. ځنه تکلیف او پریشانی دی انسان امتحان دی پاره، ځنه تکلیف او پریشانی انسان ته د سزا ورکولې دی پاره. مولانا اشرف علي شیبتانی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې څنګه په پاته لګيږي چې دا انسان ته پریشانی او تکلیف ورسېدلو دا د سزا په تور باندې دا کدا د امتحان دی پاره ده. نو فرمایي چې دی اسونه هغه دا نشانی ده. کایوا پریشانی یو مصیبت په تو باندې روغللو او د هغه پریشانی او مصیبت په واجی تو کې سرکشي نورا روغلا نو پوه شته دا د سزا په تور باندې تو تا دا مصیبت تو تا ملو شوو تو باندې وا پریشانی روغلا یو مصیبت در باندې روغللو ته لګیا شي بل مزه ته د لوس وچول المنجونه د پرېګ دول ته لګیا شي بدتمیز خدای پاک ته د زیاړي شروع کړل نو پوه شته دا غو مصیبت په تور غلو دا به تور سزا او کایوا پریشانی او مصیبت تو باندې روشي او د تو ژوندۍ وسره بدل شي ته نیکه طرف ته تو کې رجحان پیدا شي نو پوه شته دا به تور امتحان او د تو درجات بلندې دي پر دا مصیبت په تو باندې غلو. اوس ګوره هر سړی اسانه سره معلوموي شي چې دایمو پریشانه او مصیبتونو کیفیت څه شله ایمونن سبون دا هول پریشانی رو باندې روشي ما ټیم کې فرض هغه ارزي تور منی المنجون او د سونی ته لوس وچو او چې کله پریشانی ختم شي بیا اغنا ور بدار شي. تاسو بلی دی ځنه خلک نیوی تبلیغ کې لوړ شي 40 دن ولګي اول روشي ډیر زبردست دیاو کردور خو پنځه وخت المونږ لونګي یا وای خو چې لګ واخر باندې تیریږي غشتوال منځونه پرېګ دی. دا اوس ګوره دا خبره نه ده چې کله ته ویني کې طرف ته تو میلان شروع کو دی حضور اکرم صلی الله علیه وسلم طریقې کار دا و چې پیغمبر علیه السلام به کوم اعمال کولو په هغه به مداومت اختیارول، هغه باندې به همیشګي کوله ورو کغنی اعمال ویلی نه وای
پوره پیغمبر علیه السلام په خیلو وس کالي دا نه چې بس واوري ځای وس کالي به مې چې کیلوس نه اټول عمر بیا په خیلو وس کالي موږ سنت د مسپخین د مسخوتان د سنتونه کوو سنت څه مطلب دی دا سنتونو مطلب اندازه چې دا خدای ور باندې فرض نه وکړي بلکې حضور صلی الله علیه وسلم خپل یو نیک کور رنی ولدا او بیا همیشه کړل دي ته یی سنت الله د متنه کمال توفیق نصیب